Mashala? Ede mashala bachiya. Jibi biji. De jibi biji bachiya la sendar sa dasi palash kai. Ma kuchi kha palash kari. Tata ma nu vezi sa ma sendar dasi palash kai, ochi ma pa ki khari. Khabibi. Khabibi ji bas dile ta kai chi khabibi ji. Shehla, Shehla, nuri das se chalo shu chi bya de chi jode kari di. Jibri sendar sa dasi ulam kana nu de. Na na na, guzara ka, guzara ka se chalo shu akhir. Mami, dar nu caram da si vi, zlei mă uite ce te simte eu gurzom. Oh, Shehla, Luri, da, eu să l-o pânzu, stăm nu de ce zei satăm. O două ori zonă ziat, eu bândăm să asără vă hnești pe rule. Acher să sucă, mă. Mami, ce zi va pas curta la zândă, mă șali, da, mă hune vinem. Mami, dere mi se șo. Car hane dată le de. Tic da, ci dere mi rași, nu bia vreau să-l habară vun. Zălea. یا خدایا ته زما په لور رحم وکړې چې دا به د خاوند سره څنګه وخت تېروي. نه بچې، دا خبره به زما منې او منې به. اسې یو خبره کومه داجي، ته ما ته دا وایه چې دومره جلدي څه دپاره کې؟ دا واده ډېر ضروري دی. او ضروري دی بورا بچه، ته زما یوازې زوی نه، زما معشوقه یې معشوقه. دا هر څه چې دي که نه، دا دې په خپل محنت باندې دا مقام ځانله جوړ کړی چې نن لوی افسر یې. بنګله شته، موټر شته، هر څه شته، خو چې نشته نو څه نشته؟ و بچې، ګور نشته دې کور کې که نه. ګوره بچه، زم دا غواړم چې ما ته په دې کور کې ګور ګرځي را ګرځي، نسا نصیبي وي او هغې سره ګپ شپ نه کوم او مشغول یې. نو داجی، دا بچی به ته لوبې. آو ګوره بچې، ستا د مور په قسمت کې به دا خوشحالي نه وه. مرګ او ژوند د الله په لاس کې دی. خیر، یو کور راته چا ښودلی دی، هلته ورځم ستا د رشتې خبره کوم. ګوره که خبره جوړه شوه. ګوره داجی، څنګه دې چې خوښ یې هغه وکړه. زه ځم دفتر ته، د دفتر را به یې ناوخته لېږم. او اسې داجي یو خبره دې کوم. آ وایه، که خفه کېږې نه که نه، لکه ښه خبرې که نه، نو ما له خو واده کېږي که نه. اسې ویم که نه، لکه ویم ویم که ستا دپاره څه بندوبست. ډېر وړاندې اوس خو چې نوکران ستا نوم واوري، نو د نوکرۍ نه انکار وکړي. آخر زه تا له نوکر د کوم ځای نه راغلم. نو ډېری آخر زما دا کارونه به څوک کوي؟ بچي، نوکر به یې کوي، خو چې نوکر تا سره وخت هم تېر کړي که نه. خو خیر، ته فکر مه کوه، ما چاته ویلي ډېر زر به تا له یو نوکر وساتم. کېدای شي چې هغه تا سره وخت کله خو خان ده کنه. ګور آشنا، هغه د فکټرو مالک دی، د کارخانو مالک دی، خو چرته زما زوی له دانشته ورکي. یا ستا زویم د چا نه کم نه دی، او غټ خله غواړي چې زما زوم دې مبصري تور به شه که نه. زه ټیک ده، ستا به ومنم، ور به شم. او بیا هم که څه خبره وه ما ته ووایه، زه به در سره لاړ شم. ټیک ده، ځه چای خو وڅښه که نه. پرېږده پرېږده. بی بی جی یو روپیه د الله په نامه. ته ما سره چوخ څنګه ودرېدې؟ دو جراثیم دي زما کپړو ته راغلو. دا له شرم نه ځي په دې څښاک کپړو کې خیرات غواړي. تاسو راکړئ که نه، دا کوم ځای نه راوړم. بکواس مه کوه، یو خو دې د غریبانانو خلکو نه ډېر تنګ شو چې کوم ځای ګورو نو خوله به یې خواره خواره نیولي. وایم بیبا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کېنه، څنګه راغلې؟ ما ته خلک جی اکبر وایي. اکبر دې نوم دی؟ هو جی. نو اکبر به درته نه ویلي، نور به درته څه ویلي؟ جی ټوکې کوئ که نه جی؟ زر خبره کوه، ما سره وخت نشته.
که نوکری له راغلی نو ما سره په کور کې د یو نوکر ځای شته. نه نه جی، نوکری له نه یم راغلی جی. او نو بیا خیرات غواړې، زکات غواړې؟ نه نه جی، نو خیرات زکات له نه یم راغلی. زما جی زوی لوی افسر دی، پوره 25000 روپۍ تنخوا اخلي. او جی او 25000 خو نو بیا ما ما جی اوریدلی دی چې ستاسو کور کې ستاسو یو لور مشته دی جی. نو بیا نو جی خوله مې وړه ده جی، او خبره پرې لویه کوم جی، نو څنګه وکړم جی؟ ته داسې وکړه چې کور ته لاړ شه، او چې خوله دې لویه شي نو بیا راشه او بیا خبره وکړه جی. وبه کړمه نو جی، اصل کې خبره جی دا ده چې ما خپل زوی دپاره ستا د لور د رښتې ته خبره کوله جی. څه؟ زما د لور رشته او 25000 نوکر سره؟ مازغه دې په ځای دي؟ تا ته پته شته چې 25000 روپۍ زما د شیلا لور د یو ورځ د جیب خرچ دی؟ ترکیب یې وشي انشاءالله جی، ډېره ترخه به بیا اخلي. او جی او دا زړه مې وایي چې ټیکې ته له درکړم، خپل حیثیت ته نه ګورې او راشي رښتې له ما د لور رشته به یو لوی کارخانه دار سره کیږي چې د چا لس دولس موټر وي، بینک بیلنس وي، او د روپو سره کمیل وي. ګوره جی بابا، د جی بچیا ستا جرات څنګه وشو چې ته زما کور ته زما د لور رشتې له راغلې؟ خپل د حیثیت او خپل ځان ته دې کتلی دي؟ د سلو روپو جوړه دې په غاړه ده، او دا واسکټ دا هم درته چا په خیرات کې درکړې دی. پاسا پاسا، دومره به دې بې عزته کم چې ټول عمر به یاد لري. وزه زما د کور نه وزه، اخوانه دروازه هلته ده، وزه. ګټ اوټ. بشلا پلار، څوک چې دومره غوسوي د خلکو زامن دوه ټکي سبق څه وایي چې د بنګلو خوبونه ګوري؟ پنځه ویشت زره روپۍ تنخوا راغلی و د شیلا د رښتې لپاره، دومره به بې عزته کړو چې ټول عمر به یاد لري. د شیلا رښتې له 25000 روپو میاشت والا؟ تا خو به ورته هیڅ هم نه ویلې، ما ته به دې ویلي و. هغه څه به مې ورته ویلي چې سترګې به یې غړېدلې وې. ولی بابا تاسو موډ دې خراب دی، خیر پدې بابا؟ ګوره کنه بچی، بل ځای کې بدل رشتہ ګورم، ته فکر مه کوه. ګوره هغه مشرانو متل دی چې سره یاتی نو ټوپۍ ډېر. پوه شو کنه بچی؟ ته غم مه کوه، زه به تا له بل ځای کې انشاءالله د رشتې بندوبست وکړم. ښه دا جی څه چل دی؟ ولی ته خو ډېر ډېر زیات پریشان یې. او بچی خیر دی؟ نه داجی نه، صفا صفا خبر را تو کا، زه ګورې تا خفه نشم لیدې داجی. نه بچی خفه نه یم، دا په نور باندې پیدا پیدا راغم، ستړی یم ځکه تا ته داسې ښکارم. ښه ګوره داجی، داجی پوره پوره خبره را تو کا. اسې زویا، زه دا سوچ کوم چې د بعضي خلکو له خدای دولت ورکړي، نو د نورو خلکو ته ولې پسپکه ګوري؟ خو د رښتې خبره وکړه، انکار به کړو بچی. زما ډېره بې عزتي وکړه، ډېر په بې عزتۍ د کور را واستولم. یار محمد خان، نو سم فرعونو فرعونو. ښه نو دا خبره ده، ته غم مه کوه تاجي، هر فرعون له خدای پاک یو موسی را لېږلی دی چې څنګه ته د دې کوره په بې عزتۍ ویستې که نه، نو انشاءالله تعالی یو ورځ به ګورې چې ته به د دې کوره په بې عزتۍ وباسې، او دا زما تا سره وعده ده. نه بچی نه نه نه، بلا ورپسې شه، ستا د پاره رښتې ډېرې، بل ځای کې به دنه رښتو. خبره د رښتې نه ده، خبره د بې عزتۍ ده. هغه ستا بې عزتي کړې ده، او د دې بې عزتۍ بدل به ترې اخلم، ضرور به ترې اخلم.
ضرور ستا نام سره جمیله بیبی ور سره وایا تا ته ستا مور پلار ادب نه دی خودلی چې بیګم سره څو څنګه خبرې کوي جی بیبی بله دا چې زه څه ویم که هغه غلطي او که صحیح فورا به یې منې جی بیبی جی زما کمره په ورځ کې درې پیرې صفار کړې او که یوه زره ګرده مې پکې ولیده که نه تا ته زه معلومه نه یم په جړا به دې کور ته لیږم په جړا جی اوس ځه او زما کمره کې کپڑې پتې دي او هغه ښی سرکه جی بیبی اے دی خو راشه جی بیبی جی د جی بیبی جی لورې تا د چا پتلو کې سلام نه دی خودلی جی معافي غواړم سلام علیکم سلام علیکم د سلام اچولو هغه چلوم نه ورځي خیا نو تا ما ته مخکې ولې لوې یار تا به څه کړې پرېږده دا خبرې و تا خو ما ځکه هلته لېږلې چې ستا زوی شریف هم دی تعلیم یافته هم دی او خوشحاله به شي وا دوست محمد آشنا ته دا بعضې بعضې مالداره خلک نه پېژنې تی رشته څه چې بل سره خبرې هم کوي که نه نو هغه سړي سره خبرې کوي چې چانې څه تمه وي زوی دې څه وي هغه خو ډېر غوسه و وایي دا بدل به ته ضرور اخلم راته ویل دا یار محمد به درته یو ځل په خپو وغوردو آفرین زارېږه د داسې زوی نه زوی ستا دی او فخر پرې زه کوم او ماته پته وه چې دی به ستا د بې عزتۍ بدل ضرور لي نوم دې څه دی تا راته پته نشته زما خیال دی د جیب کې مې پروت و چېرته رانه پرېوتی دی داسې بې وقوف دی دا حلی دی د نن زمانې داسې لوڼه دي پلار ته بې وقوف وایي او بې وقوفا ما ته نه تا ته وایي چې خو هم دا زه ویمه جي که نه چې تا ته وایي دا څه بکواس کې سبا به ته زما نوکر یې او ما ته داسې خبرې کې بیبي لا د نوکر نه یم لا خو زما ټورټوریو ده او بله خبره دا ده چې نوکر هم شم در سره نو روب دا به دې ګورې نه منم کار به کوم او تنخوا به اخلم ای تا ته پته شته چې ته چا سره خبرې کوې پته ده راته جی چې یو ګڼکپې سره خبرې کوم بکواس مه کوه نه ډېډي زما هم داسې تیز ته را نوکر سره لېږي بیبي زه څه بګیلې مړز نه یم چې د مړزې په دوو ټونګو به میدان پرېږدم ما سره هم نوکر د دوو ورځو نه زیات وخت نشي تېرولی دا زما تا ته چیلنج شو نو زما هم تا سره دا وعده ده زم چې چا سره نوکری کوم نو کاغذ د ځان سره ګرځوم په دې کاغذ به راته دستخط وکړي خو خبره به مې دا واورې سیټ صاحب چې ستاسو کار به دی بیبي واوره چې تاسو به مې د دې کوره تختوی او زما کار به دی چې زه به همدلته نوکری کوم په دې کاغذ باندې دستخط وکړه خو د خپلې وعدې نه به اوړې نه دا وعدې زه مو ګورم چې ته څومره سخت سړی یې اوکې نه جی کاغذ به راته لاس کې راکوي اوکې اوکې ډېره مهرباني جی ډېره مهرباني نو دې په دې واده نوکر شو چې ګورم چې تاسو ما څنګه تختوې یاره ډېر عجیبه نوکر خو دی دی که نه خو ښځې زه ډېر خوشحاله یم ځکه چې روزانه دا نوکران راوستل ډېره ګرانه ده اسې ما ته خو ډېر کار کوونکی نوکر ښکاري د شیلا هر آرډر به په یو منډه مني بیا د شیلا مازغه خراب دي چې دی به خامخا تختی بالکل زما هم دغه خیال دی خو په چیپ دا څنګه کېدی شي ته به وخته یار محمد خان په کور کې نوکری کې ګوره دا چې ستا یې بې عزتي کړې ده او په داسې طریقه به ته بدل اخلم په داسې طریقه ګوره بچې ته یو لوی افسر
او که خلکو ته پته ولګي چې ته د یار محمد خان په کور کې یو معمولي نوکری کې نو دا خلک به څه وایي خلک به هېڅ نه وایي چې خلکو ته پته ولګي نو هله به خلک څه وایي که نه مالې چل راځي زه پوهېږم دفتر ته به م ځم او هغې کره به کار م کوم بچې دا څنګه کېدی شي دا کېدی شي ته ما پرېږده دا زما کار دی ته صرف تماشه کوه چې زه دې سره زه څه کوم زه ټیک ده زویه نو زما دعاګانې در سره دي چې څنګه دې خوښې هغه سې وکړم بس زه ویمه دادي ورسمه دا جامې بدلومه ورسم ځه چې دا کباړي سود په واغوندم نو زه به دې نه پېژنم د کوره کارونو به دې پلار کوي یا الله دا جنۍ چې هر څوک د پروردګاره ته پرې رحم وکړي پاګله ده پروردګاره مکمل پاګله ده څه څه زه اوس پاګله شم ای د ګلګلي بچیا زه د سیټ یار محمد خان لور یم ځکه خو مې در باندې دم واچولو ستا غونت ډیر مریضانی مال راځي او زه په دمه چوم او الله پاکي خکای دا څه بکواس کې بکواس بستا دتی زستا نوکر نیم ځان پوی کا دلته مخامخ دفتر کې افسرم مازغه دي خراب شه ته ما کله جوړ غلطه شوی خیال کا بیا س س سم کا و س س دا پکې د کم باغ مولې ده څه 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 زما خاله مازغه دي کار پرې خې دي دلته مخامخ دفتر کې ویم افسرم افسر افسر پیژنې چې افسر څه ته وایي ورشه ته پوه شو که ستا خو نه ډېرې جینکۍ ما ته مخې لځي راځي دا داکۍ خو ته ګورې جینکو له لفټ نه ورکوم بیا داسې کار ونه کړي که مازغو مې کار پرې خو شک به مې در کړي تا زما دومره بې عزتي وکړه که ته هر څوک یې پته به دې ولګي زما نوم شیلا ده شیلا دا څنګه کېدی شي په یو شکل باندې دوه انسانان زما خو مازغو کار پرېښو دا رول می دې په څه بیا راشم مامي مامي ها ولې شو ولې مامي ته ګلګلې بچې څه شو ولې خیر خو دې کنه زه دې چې څه شو ګلګلې سبزه یې پسې تلې و سره پاس په کیچن کې وای ګلګلې اې نه ګلګلې بچیا دا سچ کې دې جوړ کړی ته بلې نوکر دې نه یم عاشق دې ما عاشق بکواس ما کما سره دلې وي خدای زما دې توبې هسې غوسه د مرچکای ده زما پلار دې نګلم سبزای پسی وې ګوپی را نه روړه پلار دې ګوپی ډیر زیات خوښ دې خدای خبر چې په دې ګوپی کې څه کمال دې سبا پاس کې ورشه سبزی دې پریکا نک پمینا د خدای نیک بختي مینا خدای کې اڼو شته نه بیخي نوکر دې ما سپه بیا دې نه ما غشتې په مینا او د دوه ټکو نوکر سره زنخ پنا کا د خان دی ولی په خوري د بارته سم شادو ښکاری شنالوري اخر څه چل شو دې ممی په بازار کې می هو بہت ګلګلی په شان سره ولی دو ها ما ویل ک ګلګلې دې خو نا هغه ګلګلې نه هغه افسر افسر ښکاری دو دا څه خور پړکتې لوری د انسان په شان انساني ما په خپل اساسو زله داسې لیدلې خزه ته ورشه کپڑے بدلې کا ستړي وې اوکې مامي سلیوانه ده
bi wafa janana wa ya rishtya janana dar ta yaade kum rawana rawana wish ho chal ka ho chal wish ho no bas to we ma sake no to to puya khushwi kana ha no da khabar da no zata ta darugh we ma we am da darugh jan de khude bi khobas na no ta ta chawreli oi oi ta ta chawreli pa daftar ki yo nokar de set se ha agar ata da khabar ko le set se yo jine sar wale taluka jo kari di agar sar wad kol gwaadi oi khudaya to pa khudaya to pa mem da gakh pala khaza shta o nur khod pa se gurdi ma na sa khaza da a khuda se da da se la ka che pa shakal wali gidalai gidala to pa khudaya to pa da khab mun da nokar no basi le ta gham ka wa da nokar no basi no wali sa da duniya urana da sa balze ke bazan la zeu guru halte ba dwara kar ko gham ka to ba da khabar mari prida bas a gada ki korane ma mili de mun pa ke se kar de kai de kane زده خیر لاره پر ویزل می ده سه بم ویشته ده ده کور که ده سه بم چه هر سب دڑی وڑی کی واچو لاره سا ده ده سو ویلوری سا ٹیک بے ممی ما بخپل غوگونو آره ده چه گلگلی جی ملی سر لی گیاو هم ده ده خبر طول معلومات بزکون او بیاستا ده دیدی نخوز ما ده تمانوا ممی د بلی دی خبر کم ابو الگلې بچی نه دی د جمیلې سری داس خوږی خبرې شروع کړې دي چې ها هغه خو لا پرې د چوس را ده نو کران هم په کور کې شکونه شروع کړ صبر وکړه دا شکونه بوله زه دړي وړي کم خو کما د دوی د عشق په خبرو لیدل بی بی جی سلام علیکم وعلیکم السلام بخیر سلی چې دوار یو زیار راغلی بی بی جی هر څه تیار شو دا پولو چرګان سویټ ډش دام کورته روانه ده او زم کورته روان یم نو ان شاء الله د میلمنو در اډونه اوړاندې اوړاندې موږ راځي درو صرف د یوې ګنټې لپاره موږ ته اجازه راکړي صرف یو ګنټه او که د یوې ګنټې نه یو منټوم لیټر علی کنه د دې میاشتې تنخواه باندې وي ډیر مهرباني مور ولور دې خدای پاک د سری ډولې خاوندانې کی راځه شلا لوري دادی سوکړه اوس میلمانه را روان دي او تا غیل د یوې ګنټې چټي ورکړه دیلې می چټي ورکړه چې دوی ځي چرتا زور پسې ورسم ممی ته اوس ګوره دا مغرور به اوس موږ پسې ضرور را رواني بالکل ضرور به راځي خو دلته زما د ملګري کور دی ځالته یو ښکلی شان د جوړه اچوم هم چې خو سوځېږي داسې کار وکړه کنه چې یو واسکټ یا د سر بنین وګوره ما له همدې روړه او بله خبره دا ده کنه ته په خدای دوار کې داسې را باندې ګرانې لکه د خور تم په ما دومره ګرانې دومره ګرانې افرین افرین شو پتا شه یره ډیر مدد دی را سره کو داسې کار وکړه چې ته باغ کې انتظار کې او زل ګورم چې دار روان شي بس زم درغم بلا دې لاړم او تا دې رانم ورته به ورته ساتي ولې شلا لري ممی زما غش سه یو خط جميلا ګلګلې دوانه پېښ کې مبتلا ده نو دا خبره جميلا خو بزه د نوکرې نو باسه اپا گلگلی بانی با دومره کارنو کم چملا بور لما تکم نه نه اللہ اسنا بچه زدا سی کم چی ده دغه جنی لرتون او چی دغه جنی اومون دیشی نم بیا پتا لگی او تا تا پتا ده چی زبا دغه جنی با دی گلگلی وچنی گلگلی وچنی؟ دغه سی با گلگلې د پانسی تختې ته پوجي خاص کوم جهان پاک وا ممی څه زبردست دی آیډیا ده هغه مل مانو څه شو هغه دې د ډېډ سره ناسي خاصه کوه دا زما زی خپل زیو غني او انکل زوی سره سره می خپل لور هم غني زکه
چیز تو این وانیم تو این وان. فعلا حال به زمان زی تا وصل دوباره کور کی بی که شایلاس ره لک ارشتن پیداش. اوکی ولی نه دام دام التاس خبر کور ده. سلام علیکم دیدی. و علیکم سلام شایلالو رالی. بچه داده مرچی خان زمان دوست. هلو هلو رازه دلتا ما سرکینا باجی نه تانکیم انکل تاسنگی خی او یس ایم فاین دیر ازا گل گوله بورم چی راغل ایده اوکا نا چی دی میرمانو لده روٹه انتظامو کی ورشه چی ورشه شاباش افرین شو په تاسو شا هلته مېلمانه ناستې په ډینر انتظار کوي او تاسو اوس راغلې ها تاسو مانه ویل چې د یوې ګنټې نه به یو منټ هم زیاته تېروئ قسم کړه کله وخت دی خبره دا ده چې اوس موږ څه کړی تاسو په خدای بارو کوي چې زما د نیا او د جمیلې د نیکه کویدن وه نو په کویدن کښې خو ظاهره خبره چې وخت خو لږي که نه څه ستا د نیا او د جمیلې د نیکه دا څه اوتي بوتې وې زما مطلب دا ده چې په خدای اعتبار کښې موږ ورته وویلې مینه ته مې ورته وکړه جوړه یې م ورته وویل چې خدای او دې جوړه یې ته وګورئ تاسو وګورئ مه کوئ مه کوئ لا ماشومان یې دا څه بکواس کوې ستاسو څه خیال دی چې ما ته به پته نه لګي تاسو دواړو خپلو کښې عشق شروع کړی عشق و ووایه دا دروغ دي بلکل رښتیا وایي ملګانه ویلو باندې څه پابندي ده څه بلکل نو ته اوس زمونږ سره د دې کار څه دی زه دا تپوس کوم اوس مونږ ګانه کوله که دوګانه هم کوله مونږ خو د نیا او د نیکه په خوشحالۍ کښې ګانه کوله نو ته څه وې پکښې بکواس مه کوه دلته تاسو کار له راغلي عشق له نه بس ټیک ده زه به جمیلې سره بلکل عشق نه کوم تا سره به یې شروع کړم څه څه زما یو معمولي نوکر او زه به تا سره عشق کوم دې شکل ته خو دې وګوره شکر دی شکر دی اوس هم زه ستا نه ښایسته یم او په خدای اعتبار کښې که اوس مې ولهده د سپیلنو کنډول ورکړو که نه مکمل پټیاری به ښکاري بکواس مه کوه ټیک ده که ته پې ښه ښکارې نو ته یې کوه بس شاله لورې چپکه ته ځه دننه مېلمنو ته ډوډۍ ولګوه فضول خبرې کښې لګیا یې ډېره لا ډېر دا خو ډېره ښه خبره ده بچې روټۍ روټۍ صاحب د روټۍ صاحب دلته تیاره ده راسئ بای روټۍ تیاره ده شکر دی ما په ګډه کانه منډې وهلې صاحب ما دا سوچ کولو که نه چې تاسو ماته ده وایي چې د منګک په ګېډه کښې منګکان څنګه منډې وایي وای دا څوک دی او دا څه بکواس دی تا له شرم نه درځي دا خو پلار او زوی دواړه یو شان دي هسې چې یو خبره کوم خفه نه شي چې تاسو مخکې خو دې سره مطلب دی پاتې شوي نه یو بکواس مه کوه چمشه دې وکوفه تا زما غوسه وروب نه دی لیدلې زما غوسه وروب دې ولیده نو بېهوشه به شي بېهوشه ازمری یمه ازمری هسې چې اوس به د دواړو پته ولګي پته نه لګي بی بی جی کله کله خو دوه ورځې هم رانه شي د موبایل نمبر شته او بی بی جی موبایل نمبر یې شته دا د هغې د موبایل نمبر دی
کله زنه تفون کوم خای ګوره ته صرف دا ځنی معلومات څنګه ما ته امریکی نہ راہی سنگالے ٹک ٹاک بالکل نمبر دے ما سر رکھ لے دے دادے او زبا انشاءاللہ تعالی کا خودی کڑی خیری کنا نزبی اتا تا ام پدی نمبر دا تبی فون کون کنا تبی غمشا شکر دے چی یاد دے کم یرا دیر میں یاد دی دیر زیادہ میں یاد دی میرا بانی میرا بانی زٹک شو ٹک شو ٹک شو ٹک شو ٹک شو سلام علیکم وعلیکم خا خا معلومات انتظار کو انتظار انتظار ما انتظار آخر امریکی درو خو نه نه بالکل نه زما مطلب دې چې خوښ شوې دیم نو بیا داسې کار وکړه چې لږ وروسته وګوره څومره ښکلی شوي داسې حساب دی داسې کار کوو چې ځو یو رستورانت ته او ښه مزیدارې چای زه هم چای به خی زه چې ځو راځه خبر چې دا د ګلګلي بچی چېرته ورک شو بیبي جی راغلم بیبي جی دا ته چېرته ورک شوې او ما ته کوم کار سپارلو ما ته حلوا بیبي جی ته غم مکو کنه بیبي جی یو سړی شته کنه هغه ته ټول معلومات شته اما سبا که خیر سلور بجې به راځي څه چې دا کنه اپ کېټ کې ولاړې کنه نو بس ټول کې سبا درته سبا سلور بجې بالکل سلور بجې ته یو کار کې بیبي جی کنه څنګه کار کوي بیبي جی ته چې مطلب دې ورش کنه کېټ نو بس دې سره خبرې کې کنه ډېر په طریقه به خبرې کې او په خندا به خبرې کې اسې نه خاون در باندې نه چې پوي در باندې نشي ای کمن دننه اها راځه ګولې ولي سیبا یو خبره ده د کوکو غوسه کیږي بنا وای وای ته په خوده یقین وکا په ما خو چې بیخي ونه کی ویم چې راځي چې کنه نو مال جړه راځي جړه جوړې لګو نو څنګه ځان له جوړم زواړم چې تمرا سره لګو جاړې صفا خبره کوا څه چاندې ستا بیگم ستا بیگم هغه دی پما وجنی وجنی دی پما ما وشي ولي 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 دا سي سار دي چې بیگم سه بل سړي سره ستا لوګ جوړ کړی ستا د مرګ نه پس هغه غواړي چې هغه سره واده وکړي تاسو په کواس کې مستا سو نمک می خوره دے نمک حرام نیم نسوار میں چولی گی قسم دے پا خودے جوز میں دے قسم خوره بیوی تو خود نسوار باچے بس دے بد قسمت ہے نمی بس امنن ہوا چول اے میں ام دازرے میں غواری کنا چی دلت دیا نال کم ادھا قادا ہوئے ام دازرے میں غواری کنا چی زان در تحلال کم زان او کدار سے ضرور بیا نو
بس بیا زما سپیر او ستا مخ دغه دا ستاسو سپیره او زما مخ او یقین دې نه دی نو سبا د خیره د خپل ګیر وړاندې وګورو بس زه به سبا ټیک څلور بجې چېرته پټ ودرېږم او په خپلو سترګو به یې وګورم. بس سبا درته ووایم شیله. نو شیله ما دا خبره کوله ما سره دولت خو ډېر زیات ویش یو خو دې خارښ ته ډېر زیات تنګ یمه. نو دولت خو ما سره ډېر دی او هر څه ډېر دی شکر دی. خو ما وایي چې زما ستا واده وشي نو زمونږ دا جوړي به څنګه خوند کوي. ته چې وخاندې که نه نو زما دا زړه وي چې داسې یو پیر درته ووایم. زما خیال دی چې ته دې ګړا چلي زده کړه دې ګړا سره ډېر ښه ښکاري. نو ګینې ته ما سره واده نه کوې. واده خو به م تا سره کوم ځکه چې زه د خاوند روب نه منم او د خاوند نه به ښځه جوړم ښځه ځکه چې زما هر وخت یې تابعدار وي. په خوله دې غوړي شکرې دا ارمانونه به درته ټول زه پوره کوم. ته خیر دی بار ګرځه ته کور کارې نه به ټول زه کوم. راځه کېنه تا ما نه ډو دا ته پوسو نه کو که نه چې په دې زړو کپړو کښې ته ما سره دلته څنګه راغې. ته زما ډېره خوښې او څوک چې چا خوښې نو هغه د انسان پټو ته نه د هغه زړه ته ګوري زړه زړه ته. دا څه وې زرینې زه خو په یو کور کښې د یو نیم زرو روپو نوکر یم ته به ما سره په دې یو نیم زرو روپو څنګه وخت تېرې. زما ستا یو نیم زرو روپۍ نه زما ته پکارې ته. زما مور او پلار مړه دي او ټول جدت زما په نوم دی. موږ دواړه بې ښه په ارام سره ژوند تېرولی شو. ګوره زرینې بیبي زه د چا دولت سره مینه نه کوم ځکه مینه کوم نو زه به هغې جنۍ سره مینه کوم چې هغه ما سره په دې یو نیم زرو روپو کښې وخت تېرولی شي. داسې نه کېدی شي. دا اوس ستا کار دی که ته ما سره واده کول غواړې که نه نو ما سره به په دې تنخوا کښې وخت تېرې. بیبي که ته هر څوک یې یې به دې زما نوکر دی زما ده سره کار دی ده سره. بیبي ته دلته څه کې؟ که زه هر څه کوم ستا ما سره کار نشته. ته زما نوکر یې نوکر او د کور کارونه به ستا پلار کوي. بس مس تا کښې دومره تمیز نشته چې زه به سره ناست یم توته چې ځه. مس ته غلې کښېنه ته زما د یوې نوکرې حیثیت هم نه لرې. اصل کښې بیبي زما یو مېلمنه راغلې ده نو ما ویل چې زه لاړ شم په دې باندې یو پیالۍ چای وڅکم نو ځکه زه دې مېلمنې سره راغلم. پاسه شابه پاسه چې زه کور ته درځم تا زما کپړې استري کړې او سینډل دې رال پالش کړي. شابه زر لاړ شه شابه زر ځه. په مېز وهلو ته ما نه شي هېرولی ته ځې او که نه. ځم بیبي دا زرینې بیبي نوکرې مې په خطا راکېده لاړم دنه. دا څنګه کېدی شي چې زما ښځه به ما وژني او بل چا سره به واده کړم؟ دا هر څه خو زه د بیګم دپاره کوم. لا دوه ګېنټې شته څلورو بجو ته خو که دا دروغ وختلل نو زه به دا ګلګولي بچې ژوندی پرېږدم. سبا به نوي دیدنونه راشه جانانه او راشه جانانه وایي. السلام علیکم شاباش بالکل ځان دې مکمل سیټ کړی خو داسې کار وکړه پنځو منټو کښې به دننه ګیټ ته ځان رسې. بیګم صاحب نور خو پوهېږي که نه؟ بالکل بیګم صاحب مې پوهې کړې زه شبا دغه دې ورغلی شبا بله دفتر به کار کوي. السلام علیکم بی بی جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام په خیر آلې څنګه جوړې؟ خیر دی صاحب خیر. ښه هغه هم ته یې که نه چې هغه صاحب دې دا جنۍ سره په خبرو لیدلې؟ او بی بی جی ما په خپلو غوږونو اورېدلي دي او په خپلو سترګو مې کتلي دي چې صاحب هغه جنۍ ته وې چې زه به د خپلې بیګم د مرګ نه پس تا سره واده کوم. دا یې ورته ویلي دي نو ته
اگه جنی پی جنی؟ آو بی بی جی دی پی جنم سوخ بی در تو خیم خا ٹک دا دا خوستا دینا میرا بانی دا تدا سو کچی دا لگی شانتی پیسے زن سرکی دا نوری با بیا در کم تو بدا سی چلو کی گنا چی اخوا بلار شی گنا من کولم کنا ممی تا دیو گورا دا کم حالت کلو دا سکی او سنکی آفرین شو پا ممی دیشا سبا ممی مرکم تو وپانسی شی کل ختم او پیسا حضم خدا ما پتا بانی مرگ او پانسی پیرزو نشی سا؟ وی سا زکا چی تم رشی نبی آو اغی جرا سکی اخیری جرا دا بده بڑولے کی کی نو ممی بده دا پلان نتلا کلی او پلار بده بلا خزاو کی او تو با پاتیشی یوازی نو چی یوازی پاتیشی نو زهر خبره چی جرا تا بڑولے کی کنے او چی جرا تا بڑولے کی کی ناستی جون بده خی دیر خب و سرخ کاری دیر کلی و سرخ کاری او افرین چا پتا بانیم او پا ممی دیم او پا پلار دیم چی داس خیسته اجرا لے ورکی خوزا ما اغا اجرا نه بیخواق چپا چپ کما اغا سی مکا آل تیو گره چا اغا ممی دیسا کل پا مون گو سی که لگه خد خوخ دی خو تو سو کیچی ما تا نسیت که دایو نوکر کر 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 یه دی نوکر سر تاست طبیعت خو ٹھیک دی که نا میزورینا تو ما سر واده تا تیاره؟ جی آو یا نه؟ سر داخ بازو خپل خوش قسمتی بگم خو ستاس واده خوشی بده کنه آو خو آغاز ما خزنه زما دشمنه ده اصلا سر چی سبا زما برکی تاس چند دست بوایی دانشی که ده دادی سبوت؟ چه تو سوایی؟ سر که زخ پل جون تاس ده حواله کم نو تاس سکولیشی؟ ما خود در دوی کنه چه تو سوایی؟ سر خواه سو سچه ستاسو دی تاس ما پسی آگه کلیشی؟ دا خوبا هزی مرس ستاوی تش پخلنا پا کاغذ بیوزو واقعی منم چی ستاسو ما سر مینه دا چکتا ما تا منظوره دا خبره خودی ما تا منظوره دا خود ستان دی کلنه یا میاش پس پس تاسو سر نگاه کو اوکی دا ما تا منظوره دا کڑه ده سنگار ده سنگار ده لیلا کڑه ده سنگار ده سنگار ده لیلا ملال سترګو دې پدونه وشت لایوم کړه د سنگار د سنگار د لیلا کړه د سنگار د سنگار د لیلا سوکی تاسو
د ګاډي چې بیا نه راوباسا چلا بیا نه والا قطول سي شندل له خراب کو انت سوای مخه بل چې زغ سسړې نه ما کنه زغ هغه ته غي ما هغه ته ته مانه پیجنې چې زه څوک يم کډېډي تم پته ولګیلا نو جهنم بدی زیوی واه شیطانو دولت در سره ډېر دی ولې زمونږ په کیسه نشتا تم راځه کومنداتا ته ته ګوري ما در نه بوزي ما ته پاړم دی بيجي زی سم نشم کوله او کپټان سي پرې دي نو زه به درته یو ډانس وکم دا خوشا پتا باندې خو مزه پورا 50 تک روپے اخلم ما پرې نه یا الله ته یې ملشي صاحب آو بشی ما ورته وینا کړی دا آو در بشی جی آو تھینک یو جی ډیره مهرباني انشاءالله شمع خا زرینا جانې ما دا واخله سٹاپ په دې سٹاپ کې زما بنگلې زما جائیداد زما بینک بیلنس دا ټول ستا شو سر تاسو سمره ما د خپلې بیګم نه بدلا واخیسته ځکه چې هغې زما په مخ تورې خټې پورې کړې اوس دې مزې کوي باقي چې تاسو وګټلم صرف یو میاشت انتظار کوي انشاءالله نار شبیخ ورد کمیستور مالا روا تازه تازه گلو نادری سلور ماتا روا تازه تازه گلو نادری سلور ماتا جمیلی سوی بی بی تا خونین پا غصه کیا رو خبرو نکا
نن نه بعد به زه تا ته بدیره دي نه ویم خو یو تپوس در نه کوم تپوس ویم حکم کوه بیبي تا ګور ګولۍ خپلو کښې ډېره مینه کوې او بیبي مونږ دواړه خپلو کښې ډېره مینه کوو خو هغه خو یو بلې جینۍ زرینې سره مینه کوي او دا خو صفا خبره ده چې ګلګلۍ ما سره مینه کوي لکه لکه د خور ځکه چې هغه ما ته خور ویلي دي څه او که داسې زما سکر ور وي نو داسې به نه په عموماً د کور کری وه نو هغه ورکه زما مور بیماره وه نو هغې نه علاج هغه وکړو نن چې زه په دې کور کښې نوکر یم نو د هغه په وجه یمه د هغه په وجه او که ستا غم وجاړم او که د ډېرې په کار نامه وجاړم زړه خو مې وایي چې خودکشي وکړه داسې وې لورې مور یې ما ته لور نه زه ستا لور یم او نه ته زما مور یې نه نو اخر جل څه شوی دی ډېرې مې بلې جینۍ سره مینه ولې کوي بلې جینۍ سره واده ولې کوي ځکه چې تا ورسره بې وفایي کړې تا ما بې وفایي کړې ده هغه ورځ دې زما د مرګ ورځ شي چې زه به ستا د ډېر سره بې وفایي کوم نو په باغ کښې هغه سندره هغه څه وو ما په خپلو سترګو ولیدل زما خو د شرمه سر په ځمکه ننوتو ښه تا په خپلو سترګو ولیدل خو تا ته پته دا هر څه ما د ګلګلۍ په وینا کړي وو او صرف د دې دپاره چې ستا ډېډې په خپلو سترګو وویني او خپله فیصله بدله کړي خو په هغه هېڅ فرق پرې نوته ګلګلۍ زما عزت بچ کړو او د دې کور د بچ کولو دپاره یې دا ډرامه م وکړه امی دا زه څه اورم ممی دا زه څه اورم ما خو هغه ته همېشه په سپک نظر کتلې دي زه ځم او د هغه نه معافي غواړم معافي ته غواړم هلو مس زرینه ته څنګه زما په دې کرسۍ ناستې زه په بدې ښکارم څه تا څنګه جرت وکړو چې ته زما په کرسۍ کښېنې تا ته جوړه دا پته نشته چې دا هر څه اوس زما دي زما ټوقې کې دا هر څه ستا دي خو د واده نه پس واده د څه واده تا له شرم نه راځي داسې خبرې کې زرینې ویم په ادب خبرې کوه زه ستا نوکره نه یم میډم وایه ښه میډم ټوخې ډېرې وشوې واده به کله کوو بکواس مه کوه او زما دفتر نه وځه او که د واده نوم دې واغېشتو دا خوله به دې همېش دپاره بند کړم دا څه وی ګوره تا ما سره د واده واده کړې وه او ستا په وینا مې دا هر څه ستا په نوم کړل تا سره ما د واده واده کړې ده کومه واده مې کړې ده او په کوم کاغذ ما ساتې لیکل کړي دي په عدالت کښې به څه وی او مطلب دا چې تا ما سره دوکه وکړه دلته دا ټولې دوکې دي د مزدور په وینه او په خولو باندې جدا جوړ کړی دی اوس ستا هېڅ هم نشته اوزه زما دفتر نه اوزه کوي ما معاف کړي کنه معاف کړي مې ته ما پرېږدې ولې نه نه زه تا نه شم پرېښودی ځکه چې ته زما ژوند دی بېوقوفه یې کنه مکمل بېوقوفه یې ته ما ته دا وایې چې پنځلسو سو کښې به ته ما سره څنګه ګزاره کړې دا زما کار دی دا بنګلې دا موټرې دا جایدادونه دا هر څه د چا دي خو هم زما دي کنه ګوره دلته خو پوهېږې نه کنه مازغه دې کار نه کوي مکمل مکمل مازغه دې کار نه کوي ما د زرینې دا هر څه دا جایدادونه قبول نه کړ نو ستا به څه قبول کړم دا به قبلې ځکه چې ته زما نوکر نه زه ستا نوکر یم ښه مړې ستا مازغه خراب دي ای ای خبره واوره داودې خندل ولې دا
داو می خاندل زکا چتوی چدا ټول جیداد زما ده زما ولی دار زمانه دیسو ګور بی بی دنیا ډیر بی وفا ده او خاص کر زرینم ډیر بی وفا او خطا دا خوش بس ته زما او زستا تا سره دیسو ستا ډیډ یعنی سیټ یار محمد خان ټول جیداد زرینه پسیولی کلو زرینه پسی دا سوی ننده او کسبا ده تو اوستا مور با دی زینا بی دخل شی او زمان نوکری با ملاد شی نو تو ما تا دو آیا چه تو ما سرا بیاد واده قابل ای چه تو ما درک نلگی دا سوی زرینه او زمان دیر گورا که یقین دی نرازی که نا نرازا رازا ما سرا داشا زب گٹم ہوتا سو بے خوری کا خیری تا سوچے بلک ہوندے فکر ہونے کی جھاڑی ماں مجھاڑے دار جڑا خبر نہ دا سیٹ سے نگشتے میں بس خوشے لالا کدوی کدو سیٹی ہو دا مطلب میں دارے چے تا دا سے کارو کئی کنے چے تا سو کینی سیٹ سے جسم تا سو با اگی چے تا دا پا رسل لگا وزی پاو مارا کینی تا سو رازے بے خور رازے بے خور رازے رازے بی بی خیر گزارا بکیو بلا خبر دا دا چے سوٹ سا جامی نی بے جوڑا موڑا نو بچے اچھو لے بے داو دی سوٹ کی بتا سو زی پت دی دی کہ بکی نہیں اس گزارا بکوی نو بس بچے دا غیو سوٹ کی بات دی بعد دا قسمت خبری دی دا تولی دا قسمت خبری دی ام دی سوٹ کی بات گرزا را گرزا زی تا سو رازی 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 کین کین بی بی رازی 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 مچے وزی پزلو غورم رازی کین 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 مطلب دا چی دا کارتاو کو آو دی خلکو سره چې دولت راشي نو نشي سرته وړي دغسې هغه یار محمد هم خو د هغه نشي قطع کړ همداسې خلکو له همداسې کار په کار دی سیر سیف نه خیر کیم نه ولی چی داو خوری داو خوری داسی دا بی بی دا گلو بی دیگه نه دیگه برا الیوگان که چه دام مسیر دال د مخو دال د چارو دال داو خوری دا دیر مزنا کی گل دیر خون کی خوری زو خدا نفرم خورا خورا چینی مړه بشي پرېږده چې مړه شم تا خو اسې م زه وژنم
بی جی تاسو ګوره دا خبره سپې دی دا وخت د خبرو نه دی دا څوکي ګوره ما ته وګوره کنه څومره ښکلی کرم څومره ښایسته ده تخکار دا ټول کومه د سل د دې ترکاري دی ګوره موږ غریبانان دغه ترکاري نه خورو ځکه دا چې تندرستي او ټیک ټاک سور سپین یو ځه خوره ده شمع خوره روټیدا دا ګوره بیبی دا ستاسو د بوچی خانی ډوډۍ خونه ده کنه ستاسو ترکارانی بیل شي وی او دا او د غریبانو د ترکاریانو د روټۍ چیز دا بیل شاندی دا ګوره کنه تاسو خو مطلب له سرمایدار خلک یې کنه تاسو خو دا پته نشته کنه چې غریبانان څنګه گزاره کوي خو نن متا ته پته لګیدلې چې غریبانان څومره صبر کوي او څومره گزاره کوي خوري خوري دا ډیر زبردست ترکاری ده ډیر مزیدار ترکاری او رښتیا سیم صاحب خبره مې کوله د غدا د کنه چې اوس په خیر سیټ تشکدوی خو بیا به حال کنه ما ویلې زه ما د کڅوچ مې کوتا د پاره زه وې ما کنه چې ما ستاسو د پاره یو نوکری کتلې ده سس زبوس نوکری کو مې کاو هم دا بخوري ګوره په سوت کې خوله مې دی کنه ډېر بدی بخره چې پچای دی غاړه د اسول یو ما پس رواني نوکری زګه ته یادوم نور خوخه د خپل ده رښتیا وای کنه هر څه خو دې بیل ده اوس چې نوکری نه کړم د لوګي وژنې زه به څه نوکری کوم سیټ سیم یو سړی دی کنه بس دا غبه چاپی کې یعنی زما مطلب دا غبه خدمت کوي او پوره 2000 روپۍ مېش به درکې سو خدای مې دی چې بدی وخکاري او چې ته په روټ کې نه او په روټ ایرورا د خدای په نوم یو 500 روپۍ یا 100 روپۍ راکا نه تاسو په خپل سوچ کې دی سوټ کې او کچاولې دی چې دا غسیټ یار محمد خان دی چې اوس خلکو نه خیراتونه غواړي نو بده بخکاری وکنه زه خپل سوچ کې بس چپ ټیک دا ته تو زره نو کړی بم کو اوس دې له سړي ته خبر وکړه زه خو هم بس را پاسا چې زو کتا څوره ما ته وګوره دې دې کې ځان نه دا ما ته وې کنه دا نر مشي دې کې مو خو نه لوګي نه ځان مو وځي نه راځي دې راځه دا 2000 روپیا مې بچی ولا ورکوې جی تاسو چاپی بم کې جی او د کور ټول کارونه هم دل کې جی تاسو کولې شي کنه جی به ډیر تک لدی جی ته خدای فضل دی جی دادې چې بس لګنه ونه وې کنه جی د کار چل بس دکی کته دی کوې ولا خپل وته و سې سې از اوس تاسو ډیر خدمت خو مال نه کوی اپ جی سید یار محمد خان دلتا دا سوینم سجو ستاغ تکبر سجو ستاغ بنگلی او کارخانی او جیداد اس باتی نشو اس باتی نشو زدیوی چی زمان دا کوروزا کینی بی عزت او ذلیل بده ولیکم او آیا تا سره څه سر وکړم ته ما بی عزت کا ما ذلیل کا خو مال دې ته دی زه په خپل کو خو به ما نه وکړم خو نه مال دې ته دی
یار محمد خانا چې زم تا ذلیل کوم او د دې کور دې وشړم نو په تا کې او په ما کې څه فرق پاتې شو. اکبر خانا زه تا نه معافي غواړم، ما سره اوس هیڅ نشته، ځوانه لور مې در بدره ده، زه درته منت کوم، زاری درته کوم، پخو درته پرېوځم. اکبر خانا زما لور قبوله کا، زما لور قبوله کا، ستا لور زه څنګه قبوله کوم؟ زما زوی، زما زوی خو 25,000 روپۍ میاشت تنخواه اخلي، او ستا د لور د جیب خرچه 25,000 روپۍ ده، هغه به څنګه زما زوی قبول کړي؟ څنګه به قبول کړي؟ قبلی به هغه به ضرور قبلی، ځکه چې اوس د هغې نشه د سر نه ښکته شوي ده. اکبر خانه ټیک ده، ته خپله ښځه او لور دلته راوله چې ستا لور ښه وکړي، نو زما هېڅ اعتراض نشته. ښه ښه ده اکبر خانه، ډېره ښه ده، ښه ده. ما خپله وعده پوره کړه داجي، دا سیټ مې ستا خپو ته راوستو، په خپو مې درته وغورځولو، او ستا د حیثیت پته ورته ولګېده چې غریب هم څه حیثیت لري، غریب هم انسان دی، غریب بېوسه ضرور دی خو بېغیرته نه دی. افرین بچه، افرین. تا زما شمله اوچته کړه، زما عزت دې راوستو، خدای دې تل عمرله خوشحاله ساته، تل عمرله خوشحاله اوسې. دا څه وې؟ زه ټیک وم زهرا، زه ټیک وم، راځئ چې ځو. خو نه ډېری، زه هغه سره واده نه کوم، که واده کوم نو هغه غریب ګلګلي سره به کوم، زه به لوږې تېرې کړم، تندې به تېرې کړم، پردو کورونو کې به کار وکړم، لوغه به وینځم، خو که واده کوم نو د هغې غریب ګلګلي سره به کوم. ګوره بچی، دا د دې خبرو وخت نه دی، تاسو راځئ بیا به ګورو، راځئ. نو تا د خپلې لور نه تپوس وکړو؟ او جی، خو زما ستا افسر او مالدار زوی نه دی په کار، ما ته یو څو ورځې غروبۍ دا وښودل چې دا جایدادونه، دا بنګلې، دا هر څه یو خوا او د غریب مینه بل خوا، ځکه واده کوم صرف او صرف دې غریب ګلګلي سره، زه ستا زوی سره واده نه شم کولی. وا شیلا لورې وا، ما چې څه غوښتو هم هغه وشو. دا ګلګلې نوکر نوکر نه، زما زوی دی چې ته مې ولا سیټ سیب نه غوښتې. زمون په کور کې دا نوکری؟ تاسو ته سبق خودل د پاره چې د غریبم عزت وي، د غریبم زړه وي. ما ته پلار ښځه و دولت دولت نه، زه تا سره واده نشم کولی، او که زه واده کوم صرف زرینې سره به کوم، پوه شوې او که نه؟ زرینه ما خله راته د هغې نوم، هغه یو دوکه باز او فراډي ښځه ده، زما ژوند تباه کړو، او یاد لره چې ستا به هم ژوند تباه شي. سیټ صاحب، ما ستا ژوند نه دی تباه کړی، تا په خپله خپل ژوند تباه کړی دی. واخله دا خپل جده د پیپرې دا کاغذ نه دی، نه مې دی په کار. نو ګنې دا هر څه دا یو ډرامه وه چې تا کې عقل راشي. نو ګنې ستا زما ډېری سره هیڅ چکر نو، ما خو درته وویل کنه چې دا یو ډرامه وه. سیټ صاحب، د جایداد کاغذونه درته واپس شو، خو خدای ته وګوره چې بیا چرته ګورې غریب ته په سپک او نه ګورې. خو زما د لور واده؟ سیټ صاحب، ستا د لور واده به دلبر خان سره کیږي. زرینې، دا ته څه وې؟ دا زه بالکل ټیک وم، دا تا سره ما ډرامه کوله. زرینې، زرینې دلبر خانه، واقعي چې دلبرې په زمانه شیلا دلبر خانه، زه
زما دواګانې به ټولې مرتا سره وي.